دی پیښور غچې له افغانستان څخه واخیست. پاکستان پاوز پر خوست بمبار کړی. جزئیات هم دلته وګورئ او چینل سبسکرایب کړئ. د پاکستان هوایي ځواک د افغانستان د خوست ولایت د تڼیو ولسوالۍ د وشلي سیمه بمبار کړې ده. د سیمې اوسیدونکو تان ته وویل چې د پاکستان هوایي ځواک وړمه شپه د خوست جنوب پلوه ډیورنډ کرښې تر څیرمه د تڼیو پر وژلي سیمه بمبار وکړ. د سیمې څو اوسیدونکو د نوم د نښودلو په شرط تان ته وویل چې له بمبارۍ وروسته طالب ځواکونو د وژلي سیمه کلا بند کړه او تر دې دمه ماسپښین مهال څوک نه ور پرېږدي. دوی همداراز وویل چې دې سیمې ته نږدې څو میاشتې پخوا هم پاکستاني الوتکو بمبار کړی و چې په نتیجه کې لسګونه کسانو ته مرګ ژوبله اوښتې وه. طالب چارواکو تر اوسه د دې برید په اړه څه نه دي ویلي. دا بمباري وروسته له دې کېږي چې د پېښور د پولیس لاین په جومات کې د دوشنبې د ورځې په انتحاري برید کې نږدې 100 تنه ووژل شول او تر 150 ډېر نور ژوبل شول. پاکستاني چارواکو ادعا کړې چې دا برید په افغانستان کې طرحي شوی و. عام افغانان بیا وایي پاکستان په خپل هیواد کې د بریدونو په کولو له یوې خوا له امریکا څخه ډالرې ترلاسه کول غواړي او له بلې خوا د افغانستان بدنامول او له دې سره ځان ته دا حق ورکوي تر څو پر افغانستان بریدونه وکړي. که څه هم طالبان بار بار اخطارونه ورکوي چې که چیرې هر ګاونډی پر افغانستان د برید هڅه وکړي نو غاښ ماتوونکی ځواب ورکړ شي، خو پاکستان چې پر خوست او کونړ بمبار وکړ هیڅ طالب مشر ورته حتی پورته هم ونه کتل. یادې وي چې تر دې وړاندې د پاکستان د کورنۍ چارو وزیر ویلي و که چیرې طالبان د ټي ټي پي پر ضد اقدامات ونه کړي نو دوی به خپله لاس په کار شي او افغانستان کې به د ټي ټي پي اهداف په نښه کړي. که تاسو په دې اړه څه نظر لرئ په کومنټ کې شریک او چینل سبسکرایب کړئ.